السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ یې. دوستانو، پرون په مردان جلال پول کې چاودنه شوه. په هغه چاودنه کې 4 کسان شهیدان شوي وو او 7 کسان زخمیان وو. دوستانو، په دغه 4 شهیدانو کې یو د مدرسې طالب علم عبدالرحمن او بل د رشکې ډرایور چې د 4 بچو پلار و، هغه دواړه شهید شوي دي او نور 2 کسان شهیدان شوي دي. دوستانو، د مدرسې طالب علم عبدالرحمن چې د اختر چټیانو دپاره کور ته تللی و، اختر یې په کور کې تیر کو، یو څو ورځې په کور کې تیرې کړې، نو اوس د مردان ته د مدرسې دپاره واپس راته چې هغه په 3مه درجه کې سبق ویلو. کله چې په دغه رشقه کې ناستی دی او دی جلال پول ته را رسېدلی دی، نو ناګهانه په ده باندې چاودنه شوې ده او هغه د 3مې درجې عبدالرحمن پکې شهید شوی دی. او په کومه چینچې کې چې هغه را روانو، هغه د چینچې ډرایور هم شهید شوی دی او دوی سره نور 2 کسان هم شهیدان شوي دي. د چینچې ډرایور د 4 بچو پلار او 7 کسان زخمیان دي. دوستانو، دا یوه ډېره افسوسناکه او دردونکې واقعه وه چې پرون په مردان جلال پول کې شوې وه او په دې کې بیا د 2 ډېرې زیاتې افسوسناکې حادثې وې چې یو د مدرسې طالب علم د 3مې درجې اختر یې په کور کې تیر کو او پرون واپس مدرسې ته راتلو او دغه چینچې کې پې چاودنه شوې ده، او بله دا چې د چینچې ډرایور د 4 بچو پلار و، هغه پکې شهید شوی دی. نو دوستانو، دغه د پرون په حادثه کې مونږ تاسو ته دا 2 افسوسناکې واقعې شریکې کړې. دوستانو، الله تعالی دې د داسې افسوسناکو او دردېدلو واقعو نه هر مسلمان په امن او امان کې وساتي. دوستانو، دا یوه ډېره افسوسناکه او دردېدلې واقعه وه. د دې واقعې پوره مذمت وشي او قاتلان دې زر تر زره ګرفتار کړلی شي. والسلام.